چارواکی با د جهنم له اور خلاص وی. د طبرانی حدیث دی، حضرت ابو وائل شقیق بن سلمہ رحمه الله فرمای چ امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ، بشر بن عاصم رضی الله تعالی عنہ، د حوازی سیمه د عشر او زکات راټولولو امیر مقرر ک. خو حضرت بشر بن عاصم رضی الله تعالی عنہ هل تورنغی کله چې هغه په دوهم ځل له امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ سره مخ شو، هغه پوښتنه ترې وکړه چې ولې نه یې تللی، آیا د امیر خبره منل ضروری نه ده؟ بشر بن عاصم رضی الله تعالی عنہ ورته وویل ولې نه، د امیر اطاعت لازم دی، خو مال پیغمبر صلی الله علیه و سلم نا اوریدلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایل څوک چې د مسلمانانو د یو کار مسؤول وي نو د قیامت په ورځ به هغه راوستل شي، د دوزخ په سر به ودرول شي او حساب به ورسره وشي. نو که چا په دنیا کې خپله دنده په سمه توګه ترسره کړی وي هغه به تیر شي، او که چا خپله دنده سمه نه وي ترسره کړې پر هغه به پول مات شي او جهنم ته به وغورځي او تر اویا کلونو پورې به هلته وي. د بشر بن عاصم رضی الله تعالی عنه په دې خبره امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ډیر خوابدی شو او روان شو. اراکوزیا رادیو په لاره کې له حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه سره مخ شو. حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه له امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه څخه پوښتنه وکړه، ای د مسلمانانو خلیفه ولې غمجن یې؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وویل ولې به غمجن نه یم، له بشر بن عاصم رضی الله تعالی عنه څخه مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث واورید چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د مسلمانانو د یو کار مسؤول وټاکل شي نو د قیامت په ورځ به راوستل شي او د دوزخ په سر به پر یو پله ودرول شي. نو که په حساب کې بریالی شو کامیاب به وي، او که بریالی نه شو نو پول به مات شي او په جهنم کې به وغورځیږي او تر اویاو کلونو پورې به هلته وي. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ورته وویل آیا تا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث نه دی اوریدلی؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ویل نه. ابو ذر رضی الله تعالی عنہ وفرمایل زه د دې خبرې گواهی ورکوم چې ما له پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه همدا حدیث اوریدلی چې څوک د مسلمانانو د یو کار ذمه دار شي نو د قیامت په ورځ به راوستل شي او د جهنم په یو پله به ودرول شي. که هغه خپله دنده په سمه توګه سرته رسولی وي نو له جهنم څخه به خلاص شي، او که خپله دنده یې په سمه توګه نه وه ترسره کړې نو پول به مات شي او دا به جهنم ته وغورځیږي او تر اویاو کلونو به د جهنم په تکو تیارو کې وي. ابو ذر رضی الله تعالی عنه زیاته کړه
اوس نو اوایا چې په دې دواړو احادیثو کې کم یو ډیر غمجن کړي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایل دواړو احادیثو ډیر غمجن کړم، خو چې داسې ده نو خلافت به څوک کوي؟ ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایل دا به هغه څوک کوي چې الله رب العزت د ذلت اراده کړی وي، خو زما په اند ستاسو په خلافت کې سراسر خیر دی. البته که تاسو دغه خلافت داسې چاته وسپارئ چې د عدل او انصاف څخه کار نه اخلي، بیا به تاسو هم له دې ګناه څخه خوندي نه یاست. درنو اوریدونکو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث واورئ او بیا راشئ د نن ورځ د حاکمانو کړنو ته وګورئ او وی څارئ چې د دوی حال به د حشر په ورځ د الله رب العزت په حضور کې څه وي. زه خو په دې اند او په دې یقین یم چې هغه پول دوی لپاره په جهنم کې ایښودل کیږي په دې ټولو به ماتیږي او دا ټول به جهنم ته ګذاریږي، ځکه کومه دنده چې دوی ته په دنیا کې سپارل شوی، کم مسئولیت چې دوی ته په دنیا کې سپارل شوی، هغه دوی په سمه توګه نه دی ترسره کړی. ظلم د دوی په حکومت کې، وحشت د دوی په حکومت کې، بربریت او قتل د دوی په حکومت کې، غصب او بی عزتی د دوی په حکومت کې، مسلمان وژنه د دوی په حکومت کې، بی حیایی د دوی په حکومت کې، نو د حشر په ورځ به هغه پول چې دوی لپاره په جهنم کې ښودل کیږي څنګه به دوی په هغه باندې تیر شي؟ دا پول به ضرور په دوی ماتیږي او دوی به جهنم ته غورځیږي. دا یوازې ولسمشر لپاره نه، بلکې هر څوک چې د مسلمانانو د یو کار مسؤول وي، د قیامت به ورځ به هغه راوستل کیږي او د دوزخ په سر به ودرول کیږي او حساب به ورسره کیږي. نو که چا په دنیا کې خپله دنده په سمه توګه ترسره کړي وي هغه به تیر شي، او که چا خپله دنده سمه نه وي ترسره کړي پر هغه به پول ماتیږي او جهنم ته به غورځیږي او تر اویا کلونو به هلته پروت وي. زما دا خبره دې ولسمشر هم واوري، وزیر دې هم واوري، وکیل دې هم واوري، د کلی او د کور ملک دی هم واوري، چې کم یو خپله دنده سمه ترسره کړي او کم یو نه ده ترسره کړي. څوک غواړي چې د آخرت په ورځ د جهنم د اور نه نجات عمومي، او څوک دا غواړي چې په جهنم کې پریوزي؟ د امیر اطاعت او د امیر درناوی کول. ابن جریر وای، ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مجاهدینو یو لخکر د خالد بن ولید تر مشرۍ لاندې یوې سیمې ته د برید لپاره ولیږ. په دې لخکر کې عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنه هم و. دوی له مدینې منورې نه روان شول او د شپې په آخره برخه کې هغې سیمې ته نږدې چې دوی پرې حمله کوله پړاو وک. په دې منځ کې یو چا د هغې سیمې خلک خبر کړل چې د خالد بن ولید تر مشرۍ لاندې مسلمانان راغلي پر تاسو برید کوي. خلکو کورونه پرېښودل او د شپې شپې وتښتېدل. په دغه سیمه کې یوه کورنۍ لا له وړاندې مسلمانه شوې وه. هغوی هم له ویرې ځانونه تیار کړي ول او غوښتل یې چې کلی پرېږدي، خو د کورنۍ مشر له وتو څخه منع کړل او ورته یې وویل زه مسلمانانو ته ورځم، تاسو زما تر راتلو انتظار وکړئ. هغه سړی عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه ته راغی او ورته یې وویل ادویخ دماغو والا، زمنګ د سیمې ټول خلک ستاسو له ویرې تښتېدلي دي، خو زه او زما کورنۍ مسلمانان یو،
نو کمن دلته پاتې شو خوندی بی. عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه ورته ویل ته په خپل کور کې پاتې شه، زمنګ له لورې ته خوندی یې. په سبا چې مسلمانانو حمله وکړه نو معلومه شوه چې نور خلک له سیمې څخه وتلي دي او یوازې یوه کورنۍ پاتې ده. دغه کس مجاهدینو ونیولو او خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ته راوست. عمار بن یاسر خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ته وویل دې سړي ته ما د خوندیتوب ژمنه ورکړې ځکه چې دی مسلمان دی. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ورته وویل له دې څخه ستاسو مخه څه ده؟ زه ستاسو امیر یم، آیا زما له اجازې پرته تاسو چاته پناه ورکولی شي؟ عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه وویل هو ته زموږ مشر یې، خدا سړی مسلمان دی نو ستا له اجازې پرته هم زه درته پناه ورکولی شم. بیا عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه فرمایل که ده غوښتلی چې د نورو خلکو په شان له سیمې څخه پښې سپکې کړي نو وتلی به و، خو دا چې دا مسلمان و نو ما هم ځکه د خوندیتوب ژمنه ورکړه. خو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د حضرت عمار بن یاسر رضی الله تعالی عنه خبره و نه منله. په دې سره د دوی ترمنځ یو څو تیزې خبرې وشوې. کله چې دوی مدینه منورې ته ستانه شول دواړه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته راغلل او پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې له پیښې خبر کړ. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حضرت عمار پناه ورکول صحیح وګڼل، خو د بیا لپاره یې د امیر له اجازې پرته له داسې کولو څخه منع کړ. په دې سره د عمار او خالد بن ولید رضی الله تعالی عنهما ترمنځ بیا خبرې تیزې شوې. خالد بن ولید پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وویل یا رسول الله، آیا ستا په وړاندې دی ما ته تیزې خبرې کوي؟ په الله قسم که تاسو دلته نه وای ده به هیڅکله ما ته داسې خبرې نه وای کړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ویلې خالده عمار ته څه مه وایه، ځکه چې څوک له عمار سره کینه لري الله پاک له هغه سره کینه کوي، او څوک چې په عمار باندې لعنت وایي الله پر هغه باندې لعنت وایي. راوی وایي عمار رضی الله تعالی عنه پاڅېد او روان شو، خود پیغمبر علیه الصلاة والسلام دی خبری د خالد رضی الله تعالی عنه په زړه اغیز وکه او په عمار پسې ورغی للمنی ونی و بخنه تری او گوخته. دواړه پخلا شو. لدی پیخی وروسته الله رب العزت دا آیت نازل که و اطیع الله و اطیع الرسول و اولو الامر منکم. د الله حکم امنی او د رسول حکم ومنی او د خپلو چارواکو. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې دلته له چارواکو څخه د لهکر امیران مراد دي. الله په بل ځای کې فرمایي فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول، نو که په څه کې مو سره شخړه راغله نو الله او رسول ته ور وګرځوئ. ذالک خیر و احسن تأویلا، دا غوره او انجام ډیر. اراکوزیا رادیو الله وایي چې د داسې کړنو پایلې به ستاسو لپاره غوره وي. وګوره خالد بن ولید امیر دی او عمار بن یاسر د لهکر یو غړی دی، مسلمان ته پناه ورکوي، شخړه خالد بن ولید سره راځي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته مراجعه کوي. پیغمبر علیه السلام وای چې عمار پناه ورکړی دای ښه کړی دی، خدا کار دی بیا د امیر له اجازې پرته نه کوي.
نن راشه عمراو مشرانو حاکمانو رئیسانو وګوره ملکان وګوره چې د دوی حال څه دی. بس الله دې زموږ سره ورته هدایت وکړي. نور به م واورو قدر منو اوریدونکو خو د یوې دمې نه وروست لمر وسپوږمۍ او شایست رسیدلی مسیح تیار دنیا تلک ستوری مشال نراوړي عرش علا طرف مینا دی منلی جانا عبادتنا دپاک ربین زمن سونا قدر منو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اومنی. مشران دی هم دی او بل درناوی او عزت کوي. د بیهقی حدیث دی همدارنګ دا پیکا حافظ ابن کثیر په البدایه و النهایه کې را نقل کړي. عروه ابن زبیر رضی الله تعالی عنه وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو لخکر تیار ک او حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه ورته امیر وټاک او په ځنې قبایلو یې د برید لپاره شام ته ولیږ. چا قبایل بنو قضا او بنو بلی و بنو بلی د حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه د پلار ماما خیل و کله چې دوی شام ته ورسیدل حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه وکتل چې د دښمن شمیر ډیر زیات دی نو د نورو مجاهدینو د راغوښتلو لپاره یې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته استازی واستو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام لومړنیو مهاجرینو ته اعلان وکړ چې د عمر مرستې ته تیار شي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه او نور لوی لوی مهاجر صحابه تیار شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه د دوی امیر مقرر که او ویلی کړ. دوهم لهکر چې شام ته ورسید د لومړي لهکر مشر حضرت عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه ورته وویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم زه د ټولو مجاهدینو امیر ټاکلی یم نو تاسو هم زما اطاعت کوئ ځکه چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام تاسو زما مرستې ته رالیږلي یاست. ځینې صحابه وویل نه ته د خپلو ملګرو امیر یې او ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه د خپلو ملګرو مشر دی ځکه چې هغه هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام ټاکلی دی. حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه ویل تاسو زما مرستې ته راغلي یاست نو باید زما مشرتوب ومنئ. راوی وای ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه ډیر نرم مزاجه انسان و هغه چې د حضرت عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه خبرې واورېدې ورته وویل ای عمره ته دې خبر یې چې دلته له را روانېدو وړاندې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم آخره خبره دا وکړه چې کله خپل ملګري ته ورسیږي نو تاسو دواړه د یو بل اطاعت او درناوی کوئ. نو که ته زما خبره نه منې زه به ضرور ستا خبره منم. او عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه ته د ټول لهکر مشري ورکړه. راشه نن وګوره یو بل نه مني کله سړکونه بندوي کله سړکو په منځ کې خیمې وهي او کله یې مظاهرې شروع کړي کله خلک تکلیفوي صرف د دنیاوي موقف لپاره. دا مو د دنیا ژوند دی چې په آخرت کې به الله ربالعزت ته دا خلک څه ځواب وایي او په کومو سترګو به دوی الله ربالعزت ته
همدارنګه د ایمانی ژوند د زلاندو بیلګو څخه یوه زلانده بیلګه د امیر په وړاندې حق وینا کول دي. حسن بصری رحمه الله وای یو ځل ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه د امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه په وړاندې یو آیت ولست. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویل دا آیت په قرآن کریم کې نشته، یا شته خو تا غلط ولست. دا خبره ابی بن کعب ته وکړه. ابی بن کعب ورته وویل ما دا آیت له پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه هغه وخت اوریدلی دی چې ته په بقیې ښارګوټي کې په راکړه ورکړه بوخت وې، نو ځکه د دې آیت د اوریدو موقع په لاس نه ده درغلی. سخته خبره یې وکړه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل ته ریښتیا وایې، همداسې ده، ما یوازې تاسو ازمویلی چې داسې څوک په تاسو کې شته چې د مشر په وړاندې حق وینا وکړي. بیا یې وویل په هغه مشر کې هیڅ خیر نشته چې نه خپله حق وینا کوي او نه ورته بل څوک حق وینا کولی شي. همدارنګه د طبراني حدیث دی، ابو قبیل رحمه الله وایي د جمعې مبارکه ورځ وه، امیر المؤمنین سیدنا حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه منبر ته وخوت او خلکو ته یې په خپله وینا کې وویل دغه ټولنیز مالونه، د خراج مالونه او له جنګه پرته په نورو لارو ترلاسه شوي غنیمتونه زموږ دي، که موږ چا ته وغواړو ورکولی شو او کې چا ته نه ورکوو هم زموږ حق. د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه په دې خبره هیچ چا څه ونه ویل. بله جمعه بیا هم دا خبره وکړه، خو بیا هم چا غږ پورته نه کړ او څه یې ونه ویل. په درېیمه جمعه چې همدا خبره وکړه، د مسلمانانو له منځ نه یو سړی پاڅېد او ویل دغه ټولنیز مالونه او د خراج او غنیمت مالونه زمنګ د عامو خلکو دي، او څوک چې زمنګ او زمنګ د مالونو ترمنځ خند پیدا کوي من به د تورې په زور د الله پریکړې ته راکش کړو. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه له منبره راکوز شو، هغه سړی را وغوښت او له ځان سره یې دننه بوتللو. خلکو وویل دا سړی نور هلاک شو. خو کله چې خلک دننه ورغلل ګوري چې هغه له معاویه رضی الله تعالی عنه سره په تخت ناست دی. حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه وویل الله رب العزت دې دا سړی ژوندی لري، ده خو زه را ژوندی کړم. بیا یې وویل ما له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی دي چ رسول الله فرمایل لما نه وروسته به داسې امیران راشي چې غلط خبرې به کوي خو څوک به مخه نشي نیولی. د قیامت په ورځ به دغه امیران په اور کې یو د بل د پاسه داسې غورځول کیږي لکه څنګه چې د اونو په شاخونو کې بیزوګان او شادوګان یو د بل د پاسه ټوپونه وي. وګورئ نن به مشر غلطه خبره کوي خو ناست خلق با دومره جرأت نه لري چې د هغه غلطي هغه ته ور په ګوته کړي، ورته وایي چې دا خبره دې غلطه وکړه، تر دې چې قرآني آیتونه به هم غلط وایي. چونکه درباریان ورته ناست دي چې ملایان هم په کې شته دی، لاسونه به ورته ټپي. معاویه رضی الله تعالی عنه فرمیل ما په لومړۍ جمعه کې دا غلطه خبره په لوی لاس وکړه تر څو خپل ځان معلوم کړم، نو چا هم ما ته زما غلطي په ګوته نه کړه. بیا مې په دوهمه جمعه هم هماغه خبره وکړه، بیا هم چا څه ونه ویل. نو ما سره ویره پیدا شوه چې الله مکړه زه له هغو امیرانو څخه نه یم چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې په هکړه وړاندوینه کړي،
خو چې په درېیمه جمعه مې بیا هماغه خبره وکړه نو دغه سړی ما ته حق وینا وکړه او زه را ژوندی کړم. الله پاک دې دی ژوندی. نن داسې څوک شته غیر له دې چې د ده هدف دنیاوي غوښتنې دنیاوي موقف وي که صحیح وایي که غلط وایي بس ټول به ورته لاسونه پړقوي. الله دې دوی ته جزا ورکړي او زمونږ په حال دې الله رحم وکړي. نو قدرمنو اورېدونکو دا وه زمونږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شو. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسئ.